ويجي يوخذها خاون تدوي جيت ما بني د قيامته بوري حرامي خزي خاون توي تب ما بني قيامته بوري حرامي يعني زما روري يا زما بلاري نوس بسكي طب شو يدي بابكي نجوسي وسلي خزي توي تب ما حرامي استاذ زين بالكل بلزي تتلم چه خز چه خاون خز دو چه تبا ما دیسی لکم مور دیس اثر نیشتی ولی خز دو پار نیشتی بارک الله فیک دی جواب دی طلاق ور کول یا زیهار دیت زیهار وی چه سڑے پزان بانی خز حرام کی چیز ما خز پا ما دیسی لکم مور یا خور یا لور او پزانی حرام کړه دا مسلی د سړی سره تعلق ساتي دا د ښځې سره تعلق نه ساتي یعنی ښځه خاوند ته نشي ویلی چې ته په ما طلاق یې یا ته ما طلاق کړی او دا د الله رحم دی د الله په هر کار کې حکمت دی چې طلاق او دا خبرې یې سړو په لاس کې اخودي ګنې د ښځو په پتنی د ورځې څو پیرې طلاق ولو چې کور ته سر رانه شي ته طلاق یې سړی سنجیده یي سړی د عقل خاوند یې او یره که ځان دې اسمان ته وخیږي که نه واپس را ټوب کي چې زه دا ثابتوم چې سړی او ښځه یو شی دی لکه څنګه چې د انګریزان او د بد جاهلان دا چغه ویوي سړی او ښځه یو شان دي د قیامت سحر را به شي خو څوک دا نشي ثابتولی چې سړی او ښځه بالکل یو شان دي دوی کې فرق دی او د عقل خاوند دا مني چې دوی کې فرق دی یو فرق دا دی چې د سړی په عقل کې پوخ او زنانه عقل کې کمزوري ده نو ځکه ګوره کور کې څومره مسلې دي سړو ته راشي خو د طلاق دا ټکی دي چې فعال اسانه نه وي د ښځې سره طلاق لا نشتی او چې معمولي څه خبر راشي دی خاوند ته وي تا ماله څه کړي دي یعنې په لنډه په دو ټکو کې دله کیسه ټوله ختمه کوي تا ماله څه کړي دي تا کم ځان مړ کو دي سي دا د ښځو عادت دی نو سوچ وکړو که دوی سره طلاق په لاس کې وي نو بیا به ګوره څه کوي یا دا چې دا طاقت ورسره وی چې یاره خاوند په ځان حرام کوي په مخه به وي ته په ما حرام یې نو دلته دا یاده کوي چې کله یوه ښځه خاوند ته دا وایي چې ته په ما حرام یې د قیامته پورې نو دا نه زیهار دی نه طلاق دی دا قسم دی او دې ته ویلی کیږي حلال حرامول لکه یو سړی دا ووایي لکه یو ښځه دا ووایي چې په ما باندې د پلانې خوراک حرام دی زه چرګ ما په ځان حرام کړی دی زه را چرګ نه خورم نو دا دې یو قسم قسم خوړلی دی او دا کار یې ناروا دی ولې ناروا دی حلال شی حرام کړی لکه ګوره دلیل پې ښکلی دا دی چې پیغمبر صلی الله علیه وسلم کله دا ووایي چې زه به ګبین نه خورم په ځان مې حرام کو نو الله ورته وایي لم تحرم ما احل الله لك چې الله دلته یو شی حلال کړی ته ولې حرام یې نو بیا ورته وایي قد فرض الله لكم تحلة ايمانكم الله ستاسو لپاره د قسمونو ماتول هغه دې سیتیم کې لازم کړی دي کفاره او بیا ورکه قسم ماته او کفاره ورک نو اوس د دې زنانه باندې سدي دې زنانه باندې کفاره د قسم ده کدا دې خاون ته خاون سره میلاو شي یا خاون دې سره میلاو شي پر رضا باندې نو په دې باندې بیا د قسم کفاره ده ځکه چې دې چې دې خاون ته ویلي چې ته په ما حرامي معنی ده چې زه به تا ته نه نږدې کېږم نو کار یې ناروا وکړو ځکه چې حلال شی حرام کو او چینی او لازم به نږدې کی دا قسم به ماتې ځکه چې قسم ناروا ده نو چې کله دا د خاوند سره نزدیکت وکړي به خپله رضا نو قسم دې مات کو چې قسم مات شو بیا د قسم کفاره ده او د قسم د کفارې مسله کوم ځای کې ذکر شو پرون نه بله ورځ او اوس ذکر شو یې تېر شوي سوال کې ذکر شو هغه کفاره ده دلته او دیسې خویندو ته من نصیحت کو چې د الله نه یره پکار دی او حلال شیزونه په ځان حرامول دا ناروا کار دی او نه دا اختیار الله موږ له راکړی دی د مسلې ډیر یعنی سړی کوشش وکړي ډیرې لارې د مسلې نه د وتو سړی پیدا کولی شي د قرآن او حدیث په رڼا کې ولډ یو کار داسې وکړي بیا وروسته ته پوښتنه کوو زما خواله بدون مبالغه ویم که روزانه نه شي دویم ورځ یو کس را روان او ما خځې ته وي چې طلاق
اوس زسو کوم نو دا به څه طریقه دی نو چې دومره بیا تا کې زور نشتی چې وروسته دا خبره خپله خبره پاتې کړي او بیا ګرځي کله په یو پسې او کله بل پسې ځي په هغه ټیم سړی سوچ وکړي فکر وکړي چې راځه چې طلاق دا فیصله کوم بیا به دې نه به څه نتیجه راوځي او په دې به څه مرتب کړي نو په دې قسم مسایلو کې ډېر احتیاط پکار دی جاخه جوړ کړي او بیا وروسته ګرځي چې اوس به څه کوو اوس په دې له لار څنګه راوباسو او بیا چې په دې څه خلکو ورلي چې هغوی څې د ځان نه نام نهاد مولیان جوړ کړي دي او راته وایي چې پیسې راکړه موږ بدله پکې څه جوګاړ له وباسو یا دا چې حلاله وکړه نو دین دې خپل ګډوډ کړو دنیا دې خپله ګډوډه کړه او چې یو کار دې وکړو بیا دې وکړو بس بیا پکې دا قیسې نشتي چې راواپس یې کوو ویله واپس یې ما چې عربي دا قیسه کوله دې پورې خبره شو چې دې قسم نه بعضو خلکو ګپ جوړ کړی نو هغه عربي د دې ملک هرته بدو کیسه کوله او پخپل هم دې بدوي نو دا بدوان او بانډچیان خو له دین نه بیا ډېر لرې دي نو هغه وایي چې یو بانډچي و هغه به د ورځې د خپله ښځه لس پیرې طلاق کوله پنځه پیرې به طلاق کوه معمولي اخوا دېخوا بس او عبدالله مور ته طلاق نو هغه غریب هم په دې مسله نه پوهېده دی هم جاهل دی نو هغه ویته زه طلاق نه اخلم او دغه شان د دوی د ژوند روان و په دې کې یوه ښځه مړه شو چې ښځه مړه شو د بل واده وکړو بل واده وکړو په دې خو په هغه خپل عادت باندې عادت کله بدلی نو هغه ښځې ته یې ویته طلاق هغې سامان ومان وتړو غوټه موټې راواغست بس یو کیسه ختمه وي تازه طلاقه کړه نو بیا په هغه ځای کې ارمان وکړي چې الله دې عبدالله مور وبخښي موږ به ورته لس طلاقه ورکړو د ورځې خو هغې به نه اخېستو او دې یو پیر طلاق واخېستو نو دې کې دا نه ده چې زه یو کار وکړم وروسته او بیا ګرځم چې دا به څه کېږي او دا بعض وایي زما ښځې ګوره داسې نه دي ویلي چې او صحیح شوه په دې کې داسې لازم نه ده چې ښځه به تا ته څه وایي چې صحیح شوه چې تا طلاق ورکړو دا طلاق کېږي بس څه وایي زما خواله خو مسلې راګدي وایي ما طلاق ورکړي دي خو یو مسله پکې ده څه مسله ده وایي په هغه ټیم زما ښځه نه وه ما و دې شي ووایي ورور ته مې وله ووایي یا مې وله پلار ته ووایي یا مې خپل پلار ته ووایي یا مې ځان سره ووایي چې بس زما دا ښځه طلاقه ده ها وایي هغه پاټې هم نه وه نو دا شرط کوم ځای کې راغلی دی چې لازم به ښځه پاټې هم ناستې چې طلاق ته ورکړو خو طلاقه شو وروسته بیا په دې قسمه خبرو پسې ګرځېده او داسې معمولي دغه پکې راویسته دوه هفتې مخکې قصه د یو کس راغی و رب الکعبه او زما لاس یې ښکلو او تندې یې ښکلو او بس په الله به شي او بیا به په تا شي او سلار راوباس ما ګورې یو خبره ته زه وکړم ګورې زما یو خبره به یاده کړي په دې تندې ښکلولو په دې لاس ښکلولو ګورې ته ما نشي دوکه کولی نه زه د هغه مولیانو په شان یم او که دا اسمان راله مای راکته کړي که نه او دا ځمکه بره وخیجي زه ګورې نه حلال حراموم نه حرام حلالوما چې کومه مسله هغه به وي ما ته په مسله کې منځ کې دا نه وي چې سلار راوباسه دا ټکی ما ته نه وي ګورې مای وی ټکی زه خفه کېږم مسله ما ته بیان کړه چې دا دا مسله ده خو ته اوس څه غواړې ښځه دا غواړم چې ښځه واپس کړم بس ما ته به تفصیل بیان کړي زه به درته د قرآن او حدیث په رڼا کې جواب درکړم که دا ستا دپاره بیا روا کېده یو ډېره ښه ده که بیا نه روا کېده هم ډېره ښه ده ګورې مای دا قیسې زه نه منم چې دې ځي کې صرف په دې ټیم کې ته زما تندې وسپورې زه ستا ته څه ته ښکارم ته به زما تندې ښکل کړې زه به دله مسله بدله کړم یا پیسې به ماته په جیب کې کېږدي زه به دله مسله بدله کړم وایي ته دوکه شوې ګورې زه د هغه نورو په شان نه یم چا ته چې تا کتلي دي مسله به ماته بیان کړي بیا به ورته زه خبره وکړم بیا یې په واټساپ باندې میسیجونه میسیجونه په مخه وایي کې هم دا وي دا مسله ما له بلار راوباسي ما لې ګوره ته خبر ګوره په غور سره واوره د علم کار قرآن او حدیث را نقل کول دي بس د هغې په رڼا کې فیصله کول دي او دومره ته باتور وي چې کار دې کړی دی اوس ګرځي مسلې حل له بجو چې کړی به دې کړی دی بیا خپله خبره باندې مضبوط پاتې شي نو دې خبرو نه ګپ مه جوړوئ ګوره چې وروسته ته بیا مسله جوړه شي